هلته بل جاي کنه است کنه دا کسان خو دې بیا سبب یو ګیمر سره کو کنه ان شاء الله نن خو دې ماشاء الله ډېری خيخي مورته راټولې کړي جار ولی ولا ته نه ولی ولا کوم یو غاړي چې څوک مې د تپریدي کنه الکه دا مکه وی کنه په قران سره نشي هلال ته په نه باندې هلال به نت خراب شوی ما دې خو دې په ولاړې وغه مو ته وتختم ولا زی درته نسم ویغه دې زر غته وران شوی وی کنه هسه به ګمونه نه سره کو اوس مې چې راخسته مې وکنه دا دې بیا څنګه راځه سترګې ډېرې زر بدلې اوس هغه سبا به دې هغه سره ګي وکړي تعالی کې کجې نه ولی الله السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چلې ماشاءالله زلپان نه خزلپان پریخي صحیح برابر یې دا دې دانس کوي دې څه ته ورته وایي چې یو دانس دی ورک شینم دی ورک شي دانس کوي ځان لې کوي موږ به بيڅوک پریوار ته خو دا بختور لګو خو زه پریوار ته کوم ځای زه خو وزیرستان یم وزیرستان په پاکستان کې نه په افغانستان کې ولا کرا ته پته ده کریوال خیر ای ولی ولا ولی ولا مونږ په بانو کې یو السلام علیکم وعلیکم السلام مړه ته ټول ولا دا دې ما خاص فرند ده اجرا دې مړه ولی اجرا دې ته اجرا یا اجرا دې نه لګي بس باندې اجرا ما ته له قسم الګ ده وای دا اجرا کا دار قانون نوم سره بده وای وا وا اجرا اجرا نه ته دا کونه په موبایل کې ولی خو زه را خو تاسو دا قانون نوم شرم وای اجرا ګان مصرف کونی خو زه لکان نشي خو زول دا خوشي خم خو زه کونه ما ته ما ته وکیل ما ته وکیل وا ګور الله نر پیدا کړی د نر پشان دی ژوندۍ وکړه جنکو پشان کو نه مخه زو سیدا قربان د ما په دا دا چلو نه کوله د بچی لا سره صبر وکړه حمزه لګي ورته وخوره و بدرګه خبره ده تکوم پالکانو کې چا کو نه وادي د خړه قول ده او به شونډه لکانو کې چا سری کړی دان چې نه پوښتنه کو نه مخه لکان قربان دا الریډي دا نېچرلی زما نو پی ورکه کوم کول دا الریډي زګه سری کیږي الریډي سری دي زړګیا دا سمه ما یې سوازې مستیک نه دي و یا الریډي مخ کې بلاد دا ګوره سور سپین مخ مې ده وا سور سپین مخ دي ته ته وادي د خلک جنکو ته ځان خسته کړه لکانو شیخانو ته ځان خسته کې زه جنکه سره مو مدن ګراس جنې را سره وتر زه قپه په دې نه م چې ته ولیدا کار کې ولیدا جن آل ته باغ دنیا کې پتا موګي منډي او په دې دنیا زمنګ نوم بدا وې د لکانو یار په دې نه ما دې ګلو درا کړه و واجر سره دکان مې در جوړ کړو د لکان دې پکې چلاولې ولی ولا اے ولی ولا دې په دواړو دنیا باندې موګي په نشي شيخه دا زما ستاده خاطر مې عزت نه کوي ز ا تاکیم کته کم شیخ کیم کته کم شیخ دا کار کې غیټم وې ما ولې په غې خپل ور سره وغه کې غا تا ته وای سمې خبرې کا ولی الله کې نه ګوره بیا خود ته زما معلومې مې ما ته معلومې چې موبایل کې کونه کار نه کې اوس زمنګ لپم بین شیخ خپل بنم بین کې زړګیا ز داسې آیا شنی ما شکر دې ها څنګه ز حمزه تیلی ګورته وړه کا وې نو ډېر څه کنه مړه شیخ دا خبرې کې شیخ دا خبره کې ولی ولا خوشاله کزه نه نه دا ما سن نه سري کړي ولی ولا دا وګوره یار دا شیخ کته کدا شیخ کته کیا هغه مالک دې لري شه یې زه دا خو مالک نه ته دا وګوره څنګه په سړی توپ ناشته سوق چې د لکانو کار کوي ما ته کوتي دا و زه خو څه غپ لګم سوق چې د لکانو کار کوي په هغه باندې د الله تعالی واجر قهر وریږي ولا د چانه مې ډیر مخې مې وریدل په خوده تبه راځي دوم نه سخت عظیمه ګناه ده بلکل تاسو ولې دا کونه ورکوي يا له ولي الله خو اي ولي الله تا دایلې ده نه ولې دې نه ګنا تور په تړې ډېر ډېر سپک ستور راته وی ولي الله دا ری دا نه تو دې عزت ما شاء ډېر خلک دې ولي الله دا پاسه نه کلیوالانو لګي بي عزت کوي د سبب دې کو نه ور کولو باندې دا په ناراضه شي دا لکان مني دي لي دي دو نمبر کار مني دي لي نه مړی دلته په دې دنیا در باندې موګي منډي او پاغه دنیا در باندې وادر جهنم موګي منډي ارمونو ځان نه پوي شي نازې په کار واچوي سره د جنکو سیزن خراب وي.
قوي جديله مړه دا چل مکه ولي الله دا بس ته مړه ماشوم خونه اوس لوی شو یار مخ کې واړو بیا ټیک وا اوس خدا غول مخ را کنه مخ کې ما خاصو غرا واخلو دا لری کا غلری کا تاسو والله ماشاء الله بس ماشاء الله تاسو سلاګي قسم په خدای ایران پاتې و ته څنګه بلاز شام ته څنګه شي جوړي الله خدای دې دغه چې دلی پټه سماوه ای ما څنګه شي جوړي په خیر ساتمن دي ولا الحمدلله استاد واګانی چیرې څنګه کور کې بخي مونږ د پیات کې نه یو وسا مړه ما ته ستا چا کې سکړې وای دای جړاله ما دنه وېزان لري ساتو خار مول څنګه شي جوړې بیا را ته پته ولا نه دا خو جنای دا واده ورې دم بیس بیا ما به ته مېرا بيجه ده سره شروع کړه نور شي جوړې ولا الحمدلله قلاره قلارې څنګه چې له بچی دي څنګه دي خپل خی ټول خدي ته خپل شي جوړې ولا شکر دې خیر او خیرت وخت څنګه تیریږي ژمی سره څنګه ژمی بس خپل پته د مجره د سړی سخت تیریږي ښه زه خدای دې همیشه خوشحاله وساته امین کی بس خوشحاله بشم چې بس کله واده وکړم زه خدای پاک ته تاته یو ښه ښایسته ښځه په نصیب کې کی زه ته دعا کوم ما ته پته ده چې ته خو خپل ځان نه یادې ځکه ته خو ښایسته هم نه یې او ښه هم نه یې خلق دې کیوې زما په شان دې له خدای خيستا او خپل او ګلچین میړه درګي خلق به دې چې خدای پاک دې کزان یادې دې چې خدای پاک زما په شان خيستا او ګلچینا خيستا مبارکه خزه زما په شان درګي کچرت دا دعا کته چرته خې دا دعا پتا لګيږي وې ته له خدای خيستا خزه درګي ته ان تخزو کې ناراضي نه جنکو کې راضي کنه خو ما خدای ته دعا وکړلو دعا دې وکړ ځان د پانم نا څنګه نور شي جوړي یار الحمدلله په دې شي جوړي خو دې پرون نو غولم وا دې ورې ده ته څونه شي جوړي نو خبري سره نشتا والا کورونا یم کورونا سوي ما او مریض اي او والا کورونا یم ا دغه کوم کورونا یې په جرمني کې او درې ورځې کې قرنټین یم او ته وتا شنا کې چولې نا کور کې ما هو یعنی پرون لاره مایلات مې کوی کورونا یې کور کې کښېنه او ها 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 ولا کورونا تاسو ته خبر ډېر تکلیف مې غنه او انسان ته به خې ډېر تبه کوي سمه ده سمه ده یو کیسه نشته راځه د ریکوست ما ته ډېر راځي یار وی وله ستاند دا بټې پوکې جنې ته ډبل ټیپ وکړي کلیوال انداز دې ډبل ټیپ ډېر خوخيږي د سر بچ ما کلم ګیم لګوي ولی ولا اله پی ا دې کې سم او تا اول ته به ما سره لایف راتلې کنه نو څه سره راغلم خو غوا کوونی سکنه سې ما به درته ویلې چې زما خو ته سره وخنده راغلې ما ته گیم بندوې دې پی ا دې ستا تر په بزړې لري خنداګانی درول مې وکه سم نشته یا سپنا ا قربان اسی خبره ده تاګه ما خو صحیح خبرې وکړي خیر دی خبرې کوم سپینې سپینې خبرې وکړه راځن نن مړه وادي نه نه زه لکم ته جنای مجرد ته مجرد زم